د وطن له سازونو سره روان دا خلک ډیرو ته د افغانستان د تیرو کلونو هغه شیبې ور په زړه کوي چې په لرو بر کې به افغانان د ملي ورځو نمانځنو ته راوتل. دوی د تکساس په سن انټونیو ښار کې سره راټول شوي او د اسد د 28مې د ستوري ژوندۍ ساتي. وایي دا یو هویت دی او څوک یې ترې نشي اخیستلی. داخل د افغانستان کې دي او که په خارج کې دي ټولو ته د مبارک وي. او دا چې موږ تاسو ګورو چې دغه بیرغ خلق کوشش کوي تر څو دغه بیرغ زموږ هغه نه یوسي، نو انشاءالله موږ ټول افغانان هغه که هر چېرته دي د دې بیرغ د ښکته کولو اجازه چاته نه ورکوو. دا بیرغ به تل رفنده وي، ځلانده به وي، ولې چې دغه بیرغ ته موږ قربانۍ ورکړي دي او دا بیرغ زموږ په وینو سور شوی دی. دغو مراسمو ته ډیرو هغه افغانانو مورغلی و چې د جمهوریت له سقوط وروسته افغانستان پریېښی. دوی وایي که د نړۍ په هره څنډه کې اوسیږي خو د خپل وطن ملي ورځې به بې نمانځنو نه پرېږدي او هڅه کوي چې لا ډېرې یې له جمعې جوشه ډکې کړي. ملي بیرغ ورځ په شو شاندارو مراسمو ولمانځل او یعنې دغه خپله ژمنتیا او دغه وطني احساس او د بیرغ او د هېواد سره دغه خپله لیوانۍ مینه نن ټولو ځوانانو ثابته کړه چې موږ خپل بیرغ په هېڅ صورت کې نه پرېږدو. د نړۍ په ګڼو هېوادونو کې افغانانو د بیرغ ملي ورځ نمانځلې ده. دا د افغانستان په ختیځ کې د تیر کال هغه مراسم دي چې د ملي بیرغ د ورځې نمانځنې لپاره سلګونه کسان د جلال آباد ښار پښتونستان واټ ته راوتلي، خو سږنی کال دغلته د اسلامي عمارت سپین بیرغونه رپیږي او طالبان چاته هم د ملي بیرغ د ورځې نمانځلو اجازه نه ورکوي. زبیح الله غازی، آشنا تلویزیون، کولمبیا، میزوری.